سلامونه او نیکې هیلې مې ومنئ. زه ګلاب ظهیر یم او تاسو د ګلاب یوټیوب چینل ګورئ. نن مو درته دوه نابلده مسافر ناول راوړی دی چې د دوو مینانو د ژوند هغه زړه راښکونکې او دردونکې کیسه ده چې د ټولنې د زهرجنو رواجونو له امله د رنګ رنګ ستونزو سره مخامخ کیږي. راځئ ناول را سره تر پایه وګورئ او نورې برخې هم له همدې چینله تعقیب کړئ. هغه ورځ زما په ژوند کې ډېره ځانګړې ورځ وه. نه پکې د خوښیو ځای و او نه د غمونو. څومره لوی کار مې وکړ، په خپل سر د مور او پلار په نشتون کې ولاړم. ملا مې راوغوښت او د یوې ناپېژنده نجلۍ سره مې نکاح وشوه. هغه نجلۍ یوازې مینې زما ملګری کړې وه او همدا مینه وه چې زه او هغې د خپلو کورنیو پرېښودو ته اړ کړو. څومره شپې مو سره په سختو کې تېرې کړې، خو بد قسمتونه د کور نه په تېښته نه بدلیږي. په دې ورځو کې مو د خپلوانو په کور کې د واده خوښۍ وه. زه هم د کور د نورو غړو سره هلته لاړم. کله چې په واده کې خدمتي کسان ټاکل کېدل، زه هم د خدمتي کسانو په ډله کې ونیول شوم. واده ښه په درز کې روان و. نارینهو ته ډوډۍ ورکړل شوه او وروسته د ښځو د ډوډۍ مراسم پیل شول. 2-3 نفرو د ښځو میلمنو لپاره دسترخوانونه راوړل. د میلمنو ښځو لپاره مو دسترخوانونه وغوړول. بیړه مې وه چې ژر هغوی ته ډوډۍ ورکړو، ځکه ټولو ښځو سره د ماشومانو ډلې راغلې وې او په کور یو شور جوړ کړی و. زه د دسترخوان له غوړولو بېکاره شوم. غوښتل مې نورو ملګرو ته د ډوډۍ د راوړو ووایم، خو چې سترګې مې پورته کړې، په کوټه کې هغه کسان نه وه چې له ما سره راغلي وه. زما سترګې په یوې ښاپېرۍ ولګېدې. نه پوهېږم هغه به له څه وخته زما په تماشه وه، خو اوس چې پرې زما پام شو نو هم یې سترګې ښکته نه شوې. هېڅ نه کېده چې سترګې یوې یا بلې خوا ته واړوه. نجلۍ رانه په راکتلو لوری غلط کړ. هغې هېڅ سترګې نه ښکته کولې، همداسې راته کتل لکه کومه ورکه یې چې موندلې وي. په سترګو کې سره یو پر بل وپوهېدو. په ما باندې له دې امله چې د سترګو په جنګ کې مې له هماغه لومړي سره زړه زخمي شوی و، لړزه راغله. خو هغې د پخوا په څېر حیران راکتل، داسې لکه د هغې چې هم سینه کې زړه نه وي پاتې او سترګې ترې بېواکه شوې وي. زموږ لومړنۍ ډالۍ د زړونو ډالۍ وې. هغې په کتو زما د سینې نه زما زړه وویست. پوهېدم چې د هغې زړه هم وتلی او زما په وجود کې ځای په ځای ایښوی دی. د نجلۍ سترګې دومره خوږې وي او له جادو ډکې وي چې باڼه یې زما په زړه کې بند کړل. زما زړه یې د خپلو سترګو په اوږدو بڼو کې بند کړ. د سترګو په اشاره مې نجلۍ ته د بهر تلو وویل. هغې هم څه ونه ویل او په پټه خوله په ما پسې را روانه شوه.
زه مخکې روان شوم او نابلده نجلۍ په یوه نابلده مسافر پسې د زرکې په شان په وړو وړو قدمونو را روانه وه. شپه وه او د شپې تیارې زموږ د نابلده مسافر لپاره پرده جوړه کړې وه. موږ د شپې په تیاره کې په کوڅه کې چا نه پېژندلو. زه چې په کوڅه کې لږ وړاندې تللی وم ودرېدم. لږه شېبه وروسته هغې زما په اوږه لاس کېښوده. د ناشنا لاس په لګېدو زما وجود ولړزېده. زړه مې لا په لومړي وار کتو هغې وړی وه. که زړه مې په سینه کې وای په درزېدو درزېدو به له سینې لوېدلی و. زه د هغې نجلۍ زړورتیا ته حیران شوم. هغې سره مې له شرمه خبرې نه شوی کولی. خو هغه په خپل کلي کور کې ډېره زړوره وه. هغې رانه پوښتنې کولې مګر ما د نامعلوم ډار له ویرې په ټیټ غږ خبرې کولې او د هغې د پوښتنې ځواب به مې په ډېره کراره او په ډېر کړاو سره ورکاوه. تر دا وخته ټولې خبرې هغې کولې. ما په ډېر زور سره ترې د هغې د نوم پوښتنه وکړه. ته څوک یې او د واده ته له کومې راغلي؟ هغه دومره خوشحاله شوه لکه زما د همدې پوښتنې په تمه چې وه. د خندا او ورو شوري راباندې د موسیقي په څېر خوږ ولګېد. په توره تیاره کې سپینو غاښونو رڼا وکړه. ورو یې وویل نوم مې تنها دی او د واده له کوره څو کوڅې وړاندې مې کور دی. د واده کورنۍ مو خپلوان دي ځکه ورته راغلی یم. ما د هغې نورې خبرې وانه اورېدې. یوازې د هغې نوم مې له ځانه سره واخیسته. تنها څومره ښکلی نوم دی خو دا نجلۍ خو مې په تنهایي نه لورېږي. زه هغې په ښکلي خو په امر یې غږې تنهایي له سوچونو رابهر شوم. ته څه له ځان سره خبرې کوې؟ ما نه دې زما د نوم او زه یې پوښتنه وکړه مګر تا خو راته نه خپل نوم وښوده او نه ځای. هو درته وایم یې هسې زه ستا د نوم په اورېدو په فکر کې شوم. ولې نوم مې دې خوښ نه شو؟ ولې نه؟ تنها څومره ښه نوم دی. نوم مې دې خوښ شو خو ته مې په تنهایي کې نه خوښېږي. ښه ښه سمه ده مه وېرېږه. زه اوس تنها نه یم. ته راسره یې که نه؟ زه د هغې په دې خبره چې اوس تنها نه یم ته راسره یې له حده ډېر خوشحاله شوم. هغې ته مې د خپل نوم او کلي په اړه وویل. نوم مې ګلاب دی او ما له هغې ته د خپل کلي په اړه څه خبره نه وه کړې چې هغې د خندا او شوخي نه په ډک انداز غږ کړ. د دوه نابلده مسافر ناول لومړۍ برخه وه چې تاسو واورېدله. د دې ناول د نورو برخو لپاره زموږ همدا ګلاب یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ او د همدې ناول نورې برخې هم را سره تعقیب کړئ. مننه.